په دې ویډیو کې راځي چې وګورو چې دغه اکویشن چې کوم منګه زده کو چې دا به په یو اړخیزه خوځښت کې د کانستنت اکسلریشن لپاره پکارېږي چې دا به څنګه پکارو. په دې انځور کې تاسو ګورئ چې یو موټر سایکل والا دی او د روان دی ښي لاس ته او د اکسلریشن چې کوم دی هغه 4 میټره په یو سکند کې سکویر 4 میټر پر سکند سکویر. دا د اکسلریشن دی مستقل دی نه بدلیږي. د دې مطلب دا شو چې د وخت په هر لمحه کې د زیږی چې کوم دی هغه د وړومبنی زیږی دی د وړومبنی ویلاسټي ده او د ټایم ملټیپلیکیشن دی او بیا نیم ځله A او د T طاقت 2. نو دا د دې موټر سایکل زیږی موږ ته د وخت په هره لحظه باندې ښیي. نو راځئ چې وګورو چې په دې پیښه کې موږ څه څیزونه راکړی شوي دي او څه معلومول دي. نو په دې کې دا ښودل شوي دي په انځور کې چې د کوم ځای نه موږ کچ میچ کوو هغه دا ځای دی، هغې ته ما 0 ویلی دی. د کتونکي دلته ناست دی او د هغه په حساب باندې دا موټر سایکل چې کوم دی د خوځښت مونږه کتل شروع کړي دي کله چې دی په x 5 میټره باندې و. نو دا د لومبی پوزیشن دی. x0 دی. دا مونږ ته دا یو پیرامیټر پته ولګېده. د کوم وخت نه چې مونږ کتنه شروع کړې د هغې ته مونږ t0 سکند وایو. د دغه وخت نه د مونږ سټاپ واچ او یا ګړی سټارټ شوه او چې کوم وخت کې مونږ کتنه شروع کړه هغه وخت کې مونږ وکتل چې د ویلاسټي 15 میټره په یو سکند کې وه. 2 سکنډه بعد دی چېرته بل ځای کې دی په نیغه لیکه روان دی او د ویلاسټي موږ ته نه معلومه دی چېرته دی دا موږ ته نه ده معلومه، خو دا راته پته ده چې د اکسلریشن 4 میټره په یو سکند کې طاقت 2 دغه د اکسلریشن دی. نو دی چېرته دی دا به څنګه معلومو؟ نو اسانه خبره ده. د دې مطلب دا دی چې موږ ته x پکار دی په t 2 سکنډه باندې. نو د لومبی پوزیشن چې کوم دی هغه 15 دی د لومبنی ویلاسټي 15 ده او مونږه 2 سکنډه بعد غواړو چې دی به چېرته وي. نو 2 او دلته بیا د 4 د اکسلریشن دی دا 2 خو سره په اکویشن کې را روان دی او 2 سکنډه بعد مونږ دا غواړو. نو د 2 طاقت 2 د دغې نه مونږ سره راغی 15 10 او 8. نو دا دی شو 8 او 15 43 میټره باندې دی. نو دا زیږی مونږ معلوم کړه د 2 سکنډه بعد دی چېرته دی. دا مونږ ته پته ولګېده چې دی دا زیږی 43 میټره دی. اوس په دغه وخت کې د ویلاسټي څه ده؟ نو دا به څنګه معلومو؟ نو راځئ چې وګورو چې دا به څنګه معلومو. مونږ له خو د وخت په هره لحظه باندې دغه راکړی شوی دی پوزیشن معلومولی شو د دې اکویشن نه، خو که څوک ووایي چې دغه وخت کې د رفتار سره دا به څنګه معلومو؟ نو راځئ چې دا د پوزیشن په هره لمحه باندې د دې شي دپاره خاص د دې موټر سایکل دپاره په خاصه توګه ولیکو. د دې موټر سایکل لومبی پوزیشن 15 دی.
د د لومبنۍ ویلاسټي 15 ده او د د اکسلریشن 4 دی نو دا اکس وس مونږ ته د دې موټر سایکل زیږې ښي د وخت په هره لحظه باندې په ځانګړې توګه یعنی دا ایکویشن اوس د هر شي دپاره نه دی دا ما د موټر سایکل ته ځانګړی کړو ځکه چې په دې کې ما د دې موټر سایکل لومبنی ځای کېښودو په دې کې ما د دغه موټر سایکل لومبنی ویلاسټي کېښوده او په دې کې ما د دغه موټر سایکل اکسلریشن ور واچوه نو اوس په د ټیم په هره لحظه باندې دا دغه موټر سایکل زیږې ما ته ښیي نو بیا به د ویلاسټي څنګه معلومو د وخت په هره لمحه باندې نو تاسو ته به یاد وي چې ویلاسټي چې کوم ده هغه د زیږي لومبی ډیریویټیو وي نو چې زه د دې ایکویشن لومبی ډیریویټیو واخلمه نو په دې کې 3c د لومبی ځای بیخي مستقل نمبر دی شمیره ده نو د هغې ډیریویټیو 0 دی دویمه حصه چې کوم ده نو هغه کې یو ټي دی او زه د ټي په حساب ډیریویټیو اخلم نو هغه ټي د منځه لاړه ځکه چې د ټي طاقت یو وي او ډیریویټیو واخلي نه د 1 برابري ما سره صرف دغه مستقل شمیره پاتې شوه 15 او بیا په دریم ټرم کې چې کوم دی نو موږ سره د ټي طاقت 2 دی نو چې یو ډیریویټیو واخلي نو موږ سره به پاتې شي 2 او دغه 2 چې کوم دی دا به لاندې راکوشي او د ټي طاقت به یو راکم شي نو د دې نه موږ سره راغله 15 او بیا 2 ځله 2 څلور او ټي نو دا ویلاسټي شوه د دې موټر سایکل د وخت په هره لحظه باندې په ځانګړې توګه د دې موټر سایکل یاد لرئ په دې کې ما د موټر سایکل لومبی زیږې ورچولی دی او د موټر سایکل لومبنۍ ویلاسټي مې ورچولی دی او د موټر سایکل اکسلریشن مې ورچولی دی نو دا مونږه ځانګړی کړی دی دا ایکویشن موټر سایکل ته نو اوس خبره دا شوه چې د د ویلاسټي په هره لمحه باندې معلومه ده نو 2 سکنډه بعد به دا سی نو راځئ چې دا وګورو نو ویلاسټي د دې موټر سایکل شوه د وخت په هره لحظه باندې 15 او د هغې سره جمع که 4 ځله کم ټایم چې غواړي نو 15 مونږ یې 2 سکنډه بعد غواړو نو 4 ځله 2 شو 15 او 15 او 8 د ویلاسټي دغه وخت کې شوه 30 میټره په یو سکند کې سمه ده نو د دې مطلب دا شو چې نو موږ دغه ویلاسټي معلومه کړه چې دغه ویلاسټي 30 میټره په یو سکند کې ده لومبني ویلاسټي 15 وه کله چې مونږ کتنه شروع کړه او دا هم راته پته ولګېده چې د اکسلریشن 4 دی یعنی په هر سکند کې د په ویلاسټۍ کې 4 میټره په یو سکند کې د ویلاسټي ورجمع کیږي نو په لومبي سکند کې به دا ورسي د 15 نه 19 ته 15 سره 4 جمع که په لومبي سکند کې او په دویم سکند کې بیا د 19 سره 4 نوره جمع که نو 30 ته نو دغه سیم په سړی پوهېدی شي خو موږ څه وکړو داسې خبره ده چې دلته موږ وویل چې د یو څیز زیږې چې کله دی په کانسټنټ ویلاسټۍ سره روان وي هغه د لومبي زیږي بیا د ده لومبنۍ ویلاسټي کوم ځای نه چې تا کتنه شروع کړه ټي ایزیکل ټو 0 باندې او بیا نیم د اکسلریشن ځله د ټایم طاقت 2 که چې موږ ویلاسټي په کار نو هغه به د یو ډیریویټیو واخلو د دې چې موږ یو ډیریویټیو واخلو هغې ته موږ ویلاسټي وایو د کانسټنټ د لومبی پوزیشن کانسټنټ دی د دې ډیریویټیو 0 دی د ټي ډیریویټیو طاقت یو دی دلته د دې ډیریویټیو
د 1 برابر دی او بیا د دغه ټي طاقت 2 دی دغه 2 ښکته راکوي شي 2 سره کینسل شي دا نو ډېر اکویشن یادولو د ضرورت نشته دغه لومبی اکویشن چې موږ ته دا اکویشن چې موږ ته یادي د یو سیز زیږې د وخت په هره لحظه باندې نو د هغې ولاسټي موږ ته اټومیټیکلی پته ده د وخت په هره لحظه باندې څنګه بس یو اپریشن به وکړو هغې ته ډریویټیو وي لومبی ډریویټیو بیا واخلو دا ولاسټي شوه د وخت په هره لحظه باندې بیا بعضې خلک دا هم وکړي چې د دې دواړو اکویشن په منځ کې دا ټایم ورک کړي یعنی د ټایم د یو اکویشن نه راوباسي لکه د دې دویم اکویشن نه راځي چې ټایم راوباسو چې دا څنګه معلومي نو ټایم برابر دی v ماینس v0 دا v0 به درې بل طرف ته راواړوم او بیا به دواړه طرفونه وویشم په a باندې نو دا t به ترې راوځي اوس دغه t چې دی که دا زه په دې لومبي اکویشن کې ولګوم نو ما سره به راشي v سکویر ماینس v0 سکویر او 2 ځله a او x ماینس x0 نو بعضې وخت کې تاسو دا اکویشن هم لیدلی خو دې اکویشنز یادولو ته ضرورت نشته دی چې دا لومبی اکویشن موږ سره وي نو دا ټول اکویشن د دې نه راځي صرف چې موږ ته دا پته وي چې د دې پوزیشن لومبی ډریویټیو موږ له ولاسټي راکوي د وخت په هره لحظه باندې نو او بیا د دغه اکویشن په منځ کې چې موږ دغه چلونه ولونه وکړو دا کوم چې موږ وکړو دلته ټیم راوباسه ټیم بیا په بل اکویشن کې کېده وه نو بعضې وخت کې که موږ ته د ټیم نه راکړی شوی نو بیا دا اکویشن موږ له مرسته راکوي یعنې موږ ته ضروري نه ده چې ټیم معلوم وي موږ ته دوه ولاسټیانې معلوم وي نو موږ به پوزیشن معلومولی شو که لومبی پوزیشن معلوم وي راځئ چې دا اکویشن دلته په کار راولو څنګه په کار راځي راځئ چې دا پوښتنه وکړو دا موټر سایکل کوم چې دلته په دې انځور کې ښودلی شوی دی د 5 میټره نه د حساب کتاب موږ شروع کړی دی د کتونکي په حساب دی په 5 میټره او د حساب کتاب موږ د 0 سیکنډ نه شروع کړی دی او د ده ولاسټي چې کوم دا په هغه لومبي وخت کې 15 میټره که څوک دا موږ ته ووایي چې کله د ده پوزیشن ما ته وښیه که دا تپوس وکړي د ده پوزیشن ما ته وښیه په هغه وخت باندې ټیم نه راکوي خو دا راته ووایي چې د ده ولاسټي کله 15 میټره په یو سیکنډ کې نو په هغه وخت کې به دی په کوم ځای کې نو یو خو دا ده چې موږ د دې اکویشن نه شروع کړو x برابر دی x0 v0t half at squared نو راځئ چې دا پوزیشن معلوم کړو نو دا به شي 15 ځله t او 4 په 2 ویشه نو 2 ځله t سکویر نو بیا به دې ځای کې وایي چې موږ سره خو ټیم نه دی راکړی شوی موږ له خو ولاسټي راکړی شوی ده نو بیا به لاړ شي ته هغه اکویشن ته چې د دې موږ یو ځل ډریویټیو واخلو نو موږ سره راشي د ولاسټي د وخت په هره لمحه باندې لومبی ولاسټي ده او بیا اکسلریشن ځله ټایم دی نو دا راله راکړی شوی ده لومبی ولاسټي 15 وه او دا اکسلریشن یې 4 دی او ټي نو اوس د الجبرې په حساب باندې موږ سره دوه څیزونه نامعلوم دي یو خو د موږ ته ځایګی نه دی معلومه او بل دا ټیم نه دی معلوم خو بیا موږ سره دوه اکویشن دي یو دا دی او یو دا دی نو په الجبرا کې بیا خلک وایي چې دوه اکویشن او دوه انوني دوه اکویشن او دوه نامعلومه څیزونه نو بس کار کیږي موږ به داسې وکړو د دې دویم اکویشن نه به ټیم راوباسو نو د دغې نه موږ سره ټیم راځي د 15 نه 15 لرکه نو 10 شو
او په څلور باندې به وویشو. دا ما د دویم اکویشن نه ټیم راویسته، نو دا به شي 2.5 سکنډه. دلته به راولو دا 2.5 سکنډه به په دې کې ولګو، نو دا شو 15 ځله 2.5 او دا دې شو 2 ځله د 2.5 طاقت 2. نو د دې نه موږ سره راغی 55 میټره. نو هغه کو تاسو چې شوی و چې د دو ولاسټیک له 15 میټره په یو سکند کې نه دی په کم ځای باندې، نو هغې ته موږ ځان ورسو د دغه یو اکویشن په مټ. بس سره دومره مو کړو چې ولاسټیم د دغه اکویشن نه راویستله. دا موږ ته یادو چې د زیږي ډیریویټیو ولاسټي ده. یو خو دا طریقه ده، او که دا ټول دا اوږد کار مونږ نه کوو نو بیا بله طریقه دا ده، یعنی کار مونږ لاول ټول محنت وکړو او دې اکویشن ته ځان ورسو. دا اکویشن دی، یعنی د آخري ولاسټي یا د دغه دوه ولاسټ د لومبۍ ولاسټۍ د دې دواړو طاقت 2 د یو بل نه لرې کو، دا برابري 2 ځله د اکسلریشن او د دویم پوزیشن او د لومبي پوزیشن په منځ کې د فرق. اوس ګوره ورته چې د دې نه هم دا ولاسټي راوځي، نو دا ولاسټي د دې نه هم دا زیږی راوځي، نو مونږ به اکس معلومو، دا شی به معلومو، یعنی چې د ده ولاسټي 15 شوه نو د دې په کم ځای باندې. نو دا زمونږ د پاره تپوس دی چې دا معلوم کو. لومبی ځایګی خو راکړی شوی دی، اکسلریشن هم راکړی شوی دی، لومبی ولاسټي هم راته معلومه ده، دا هم راته ویلي شوي دي چې کله د ده ولاسټي 15 شي نو هغه هم راکړی شوی ده. د دې مطلب دا دی دا اکس معلومول دي چې دی په کم ځای دی. نو مونږ وایي دا به د اکس دپاره مونږه دا اکویشن به مونږ د اکس دپاره روڼ کو. نو اکس ماینس اکس 0 د دې ځای نه که دواړه غاړې زه په 2 ځله ای باندې وویشمه، نو ما سره به د اکس ماینس اکس 0 راشي، او بیا د اکس چې کوم دی نو دا ځان لکمه لکه چې دغه مونږ معلومو، نو دا اکس 0 به د بل پلو راواړو، ما هلته نیګیټیو دی، د بل طرف ته به پازیټیو شي، او دغه به شي وی سکویر ماینس وی 0 سکویر، او دغه په 2 ځله ای باندې ویشلې. نو راځئ چې اوس پکې لمبرې او دا شمیرې ولګو. نو اکس 0 15 دی، وی سکویر نو دا د 15 سکویر شو، 15 طاقت 2 شو، وی 0 سکویر دغه د 15 طاقت 2 شو، او بیا یې په دا یو په 2 ځله ای نو دغه 8 شو. نو د دې نه راځئ چې دلته یې ولیکو. نو د دې نه به مونږ سره راشي 15 او بیا 15 ځله 15 د 15 طاقت 2 شو، د دغې نه به لرې کو د 15 طاقت 2، نو د دغې نه موږ سره راغی 400 او په 8 باندې به یې ویشو، دغې نه موږ سره راغی 50 او دا موږ ته ډېر د پخوا نه پته ده چې 1550 چې کوم یي ته ورېږه غلطي مو وکړه، غلطي مو څه وکړه خیال دی
دا لومبې ځایګې مې پکې 15 لګولې تاسو هم غږ نه کوئ 15 ځکه چې ما ته خو هغه تیر جواب یاد و چې دا 55 دی نو دا 55 شو څنګه چې وختي منګه د حساب کتاب نه معلوم کړی وو نو دلته منګه دا زده کړه چې د constant acceleration یا مستقل acceleration لپاره دغه equation یو equation پوره دی چې یادې موږ ته باقي ته موږ معلومولی شو راځئ چې یو بلې مسلې ته یا پیښې ته وګورو چې په هغې کې به دا موږ څنګه په کار راولو دلته دوه کسان خوځښت کوي نو مسله دا ده پیښه دا ده دغه موټر والا چې سور موټر ښودلی شوی دی دی د دې سکول په خوا تېرېږي د سکول په خوا کې د سپیډ لیمټ چې کوم دی یا د رفتار حد چې کوم دی نو هغه 10 میټره په یو سیکنډ کې دی او دې سړي چې کوم دی نو دغه د رفتار د حد مات که قانون یې مات که دی په 15 میټره په یو سیکنډ کې روان دی او د دې اکسلریشن 0 دی خو سپیډ یې 15 میټره په یو سیکنډ کې دی په سکول په خوا تیر شو د بدقسمتۍ نه یا د خوشقسمتۍ نه په دغه وخت کې د سکول سره بیخي چېرته ګوټ کې یو پولیس کاکا ولاړ دی موټر سایکل باندې ولاړ دی په ځای نو لومبۍ ولاسټي 0 ده او چې څنګه دا موټر والا د سکول په خوا تیر شو نو دا پولیس ورپسې شو پولیس خو د 0 ولاسټۍ نه سټارټ واخیسته خو د غواړي چې دا سړی راونیسي ځکه چې قانون یې مات کړی دی نو خامخا به د پکار دی چې اکسلریشن یې ځکه چې د ولاسټي نه بدلیږي نو څنګه به رانیسي دی خو په ځای ولاړ ولاسټي 0 وه ولاسټۍ کې بدلون اکسلریشن یي نو راځئ چې داسې وګڼو چې دی په 3 میټره په یو سیکنډ کې طاقت 2 په دغه اکسلریشن باندې په دې موټر پسې شو نو څونه وخت پس به دی دا سړی راونیسي سړی نه تیزیږي نه په مزه کېږي خو په 15 میټره په یو سیکنډ کې په دغه رفتار سره روان دی او خو پولیس په وخت لګي که نه چې دا سړی راونیسي نو دا مسله یا دا پیښه به څنګه حل کوو نو دلته پوښتنه دا ده چې په ټي از ایکل ټو 0 باندې دا موټر والا یعنی په دې وخت کې ټي منګه د وخت حساب کتاب دا ځای نه شروع کو کوم ځای نه چې منګه کچ میچ شروع د سکول نه نو څونه وخت پس به چې کوم دی نو دا پولیس دا سړی ونیسي نو دې کې اوس دوه خوځښتونه کېږي یو خو دغه موټر والا روان دی نو موږ به د دوو کسانو دپاره دغه خپل د زیږي دغه ایکویشن ولیکو د زیږي په عامه توګه دغه ایکویشن دی x برابر دی د x0 plus v0t plus half a times t square انګریزي کې دغه څه وي اوس دا ایکویشن د یو مستقل اکسلریشن دپاره دی او یو اړخیزه یا ون ډایمنشنل موشن کې په کار راځي موږ ته ځایګی ښیي د وخت په هره لحظه باندې نو دا ایکویشن به موږ دوه ځله په کار راولو یو پیره د پولیس دپاره او یو ځل د موټر والا دپاره د غل دپاره نو راځئ چې دا ایکویشن ځانګړی کو پولیس ته او بیا یې ځانګړی کو موټر والا ته راځئ چې لا ولې موټر والا دپاره ولې موږ دا ایکویشن په کار راوستی شو د موټر اکسلریشن کانسټنټ دی خو صفر دی صفر هم یو کانسټنټ دی که نه نو د موټر دپاره خو دا ډېر اسان دی د موټر دپاره به یې زه ولیکمه چې د موټر ځایګې نو دلته به پې وړوکې غونته ام ولیکمه چې دا موږ ته رایاد کړي دا د موټر ځایګی موږ ته ښیي د وخت په هره لحظه باندې د موټر لومبی ځایګی چې کوم دی موږ حساب کتاب د سکول نه شروع کړی دی او دغه وخت هغې ته موږ 0 ویلی دی نو هغه 0 دی د موټر لومبنی ولاسټي چې کوم ده نو هغه 15 ده او وروستي ټایم باندې ټي او
نیم ځله acceleration د موټر 0 دی او ځله time square د 1000 څه ځکه لیکم چې تاسو ته پته ولګي نو د موټر زیږې د وخت په هره لمحه باندې چې ته موږ XM ویلې 15 ځله T د دې برابر دی ځکه چې دغه صفر دی او دغه هم صفر شي چې صفر سره سیم ضرب کړي نو صفر شي نو دا د موټر والا د پاره شو راځئ چې اوس دا اکویشن راواخلو او د پولس ته ځانګړی کړو د پولس لپاره څنګه دي پولس لپاره د پولس زیږې نو پی په ورته ولیکو د وخت په هره لمحه باندې داسې معلومیږي د پولس هم لومبې زیږې 0 دی ځکه چې پولس هم د سکول د خوا نه تګ شروع کړی دی د پولس په ځای ولاړو په لومبې کې په شروع کې د پولس لومبۍ ویلاسټي صفر ده نو صفر ځله ټي او خو د پولس اکسلریشن چې کوم دی هغه 3 دی او ټي طاقت 2 نو د پولس لپاره دا اکویشن دی د پولس ځای د وخت په هره لمحه باندې 3 په 2 ویشلې ټي طاقت 2 دا د پولس لپاره شو صحیح شو اوس راځئ چې د دې خبرې جواب ورکو خبره دا وه دا به د منځه وباسو چې دلته موږ ته ځای پیدا شي تپوس دا دی چې یو سړی د سکول په خوا تېرېده قانون یې مات که 15 میټره په یو سکند کې په رفتار سره روان و په دغه مستقل رفتار سره روان دی لا او چې څنګه د سکول په خوا تېر شو نو پولیس دغه خوا کې ورپسې شو او پولیس په موټر سایکل کې اکسلریشن دی 3 میټره په یو سکند کې طاقت 2 نو څونه وخت پس به دا موټر سایکل دا پولیس دا سړی راونیسي نو موږ داسې وکړو چې د پولیس ځایګې د وخت په هره لمحه باندې دا دی او د سړي ځایګې د وخت په هره لمحه باندې دا دی د موټر والا چې قانون مات نو اوس په تاسو وایئ چې دا د پولیس ځایګې دا ټیم معلومول دي نو دې ځای کې پکې د فزیکس ستاسو خپل سوچ راشي او هغه دا دی کله چې دا پولیس والا دا سړی ونیسي نو په هغه وخت کې به د دې ځایګې یو یو که نه وي خامخا به یوي یعنی دلته د مثال په توګه ونیو نو پولیس به هم دلته وي او سړی به هم دلته وي که نه کله چې پولیس سړی ونیسي نو موږ به وایو کله چې د پولیس ځایګې او د سړي ځایګې یو برابر شي نو دا هغه وخت دی چې په دې وخت کې د پولیس د سړی ونیسي د پولیس ځایګې 3 په 2 ویشلې د ټي طاقت 2 دی او د سړي ځایګې 15 ځله ټي دی نو چې مونږه کله دا شټ کې خودو چې د سړي ځایګې او د پولیس ځایګې یو شي نو دا هغه وخت دی چې پولیس سړی ونیسي نو دې شټ مونږ له ټیم چې کوم دی په هغې کې شټ راک یعنی دا ټیم اوس عام ټیم نه دی دا هغه ټیم دی په دې اکویشن کې کله چې دا سړی او پولیس په یو ځای دی یعنی پولیس سړی نیولی دی نو د دې قسمه اکویشن دپاره موږ دا په دواړه طرفونه په 2 باندې ملټیپلای کړو نو موږ سره به راشي باقي صرف الجبره ده او چې 15 ځله 2 به 10 شي او ټي بیا دا یو طرف ته راواړو نو موږ سره د 3 ځله ټي طاقت 2 او د هغې نه لرې که 10 ځله ټي دا د 0 برابر شو یو ټي چې کوم دی هغه به د دې نه مونږه شریک وباسو نو مونږ سره پاتې شو 3 ځله ټي او د هغې نه لرې که 10 دا خو مونږه
کار راوستن راځي چې دا د منځ لري کو چې ځای راته پیدا شي صحیح شو برابر شو د صفر اوس داسې قسمه ایکویشن چې راشي نو په هغې کې چې د دوو څیزونو ملټیپلیکیشن یا ضرب وي دا د ټي او د دې په دې بریکټ کې چې دننه کوم شی دی د دې ضرب دی دا د زیرو برابر دی نو موږ وایو چې یا خو دا ټي زیرو دی موږ وایو د دې دوه سلیوشنز دي یا خو ټي زیرو دی نو ځکه چې هر شی په زیرو کې ضرب وخوري نو زیرو ته راځي او یا خو دا درې ځله ټي او دیرش تریلر یا خو دغه شی زیرو دی دی چې ټي کې ضرب وخوري نو ضرب زیرو دا خو هغه ټیم موږ هغه ټیم غواړو چې پولیس کله سړی ونیسي دا موږ ته هغه لومبی ټیم میلاو شو ټي از ایکل ټو په دغه وخت کې هم سړی او پولیس یو ځای و ځکه چې سړی د پولیس په خوا تیر شو کله د سکول په خوا سړی تیرېده یعنې دغه هغه ټیم یې موږ ته وښودو د ایکویشن یا د ایکویشن میموري لري یاداشت لري اوس دې بل ایکویشن ته راشه په دې کې د دې نه ټي څومره راوځي نو درې ځله ټي د دیرش برابر شو او ټي بیا برابر شو د دیرش په درې اوویشه لس سکنډه بعد به د پولیس او سړی بیا یو ځای ځکه چې پولیس ورپسې په تیزۍ کې روان دی نو دا هغه ټیم دی کله چې به سړی پولیس راونیسي ستاسو خیال یې داسې قسمه ایکویشنز کې اکثر موږ له دوه سلیوشن یا دوه ټیمونه میلاو شي نو بیا موږ د خپل فزیکس په حساب باندې د هغې انټرپریټیشن یا د هغې رڼا کوو چې دا کوم ټیمونه دي نو دا لومبی ټیم موږ ته هغه میلاو شو کله چې سړی د پولیس په خوا تیر شوی د سکول په خوا کې دا دویم ټیم زموږ په کار و چې ویل دا پولیس به دا سړی کله راونیسي نو په دې مسله کې په دې پیښه کې تاسو دا زده کړه چې کله دوه خوځښتونه کیږي او د هر یو په مستقل اکسلریشن باندې خو اکسلریشن جدا جدا نو دا دوه جدا خوځښتونه دي د دغه لپاره دوانو لپاره به جدا جدا مونږ دغه ایکویشن لیکو چې x برابر دی x0 plus v0t plus half at square او بیا په خپل د فزیکس سوچونه کوو چې مسلې په حل کوو سمه نو دا یو بل مثال شو زمونږ دپاره او دغسې نورې مسلې بعضې وخت کې به داسې وشي چې یو څیز خوځښت کوي خو د وخت خو دوه اکسلریشن یې د هغه په یو وخت نه د مثال په توګه یو شی په دې نیغه لیکه روان دی موټر سایکل به واخلو په دې نیغه لیکه روان دی دا موټر سایکل او د ټي زیرو نه د خوځښت شروع شو او د دې ځای نه چې کوم دی نو زمونږ د کتنه شروع کړه x زیرو نه او تر 2 سکندو پورې د ده رفتار چې کوم نو هغه د هغې کې اکسلریشن 2 په دې دوران کې او د هغې نه پس د دې اکسلریشن بدل شو او د 2 سکند نه واخلې تر 4 سکنډه پورې بیا د دې اکسلریشن په دې دوران کې چې کوم نو هغه 3 نو داسې قسمه مسله کې بیا که څه تپوسونه وکړي د مثال په توګه څوک دا تپوس وکړي چې په 4 سکند باندې به د ویلاسټي صحیح یعنې 4 سکنډه بعد به د ویلاسټي صحیح کولومبۍ ویلاسټي له مثال په توګه راواخلو چې شانته په کار 0 وه د شورونه نو د دې لپاره تاسو موږ یو ایکویشن نشو لیکلی د دې لپاره پکار ده چې موږ دوه ځله دا ایکویشن ولیکو د 0 نه تر 2 سکنډه پورې د دې اکسلریشن بدل دی نو موږ سره موږ بدل ته ځان ته نښه کیدو چې د 0 نه تر 2 سکنډه پورې موږ سره دی د x چې کوم دی هغه x0 دی
plus v0t دی plus half at square دی. نو د پوزیشن منګه د وخت په هر لمحه کې خو د وخت په هر لمحه کې کومه چې هر لحظه کومه چې د 0 نه تر 2 سکندو پورې ده هغه موږ راکړی شي د لومبۍ ولاستی 0 د لومبۍ ځایګی 0 دی نو د هغه دی د اکسلریشن 2 دی د 0 نه تر 2 سکنده پورې نو هغه شو په ټي سکویر باندې. ټیک شو. په دې نه به باکس راتاو کو چې دا د 0 نه تر 2 سکنده پورې د وخت په هر لمحه کې مونږ ته د ځایګی ښیي او که د دې ډیریویټیو مونږ واخلو نو هغه مونږ ته د ویلاسټي ښیي. ویلاسټي نو د ویلاسټي 2 سکنده بعد څه ده؟ د ویلاسټي 2 سکنده بعد کله چې دا لومبۍ د وخت دا لومبۍ ټوټه ختمه شي د 0 نه تر 2 پورې ځکه چې په دغه کې اکسلریشن بدل دی نو د هر اکسلریشن دپاره موږ سره یو اکویشن وي نو دا شو 2 ځله 2 څلور میټره په یو سکند کې. نو په دې ځای باندې د ویلاسټي چې کله د اکسلریشن د 2 نه 3 کېده په دغه وخت کې د ویلاسټي چې کم دی نو هغه 4 میټره په یو سکند کې. اوس به مونږ راشو په 4 سکند مونږ د ویلاسټي معلومو نو د هغې دپاره به مونږه دا زمونږ د 2 سکندو نه تر 4 سکند د 2 سکند نه تر 4 سکند پورې مونږ سره سړي x د پوزیشن د 2 سکند نه تر 4 سکند پورې دی د لومبۍ پوزیشن څه دی دلته دغه لومبۍ پوزیشن د چې کوم دی هغه پوزیشن دی کوم چې په 2 سکند دی نو هغه دلته دی 2 ځله 2 طاقت 2 4 میټره نو د لومبۍ دغه اوس دا پوزیشن زموږ دپاره لومبۍ شو. دا ولې ځکه چې د 2 سکند نه بعد اکسلریشن بدل شوی دی نو موږ به دا اکویشن دوباره لیکو نو دا 4 د لومبۍ پوزیشن شو یعنې دا اکویشن زه دوباره لیکم بیا د ویلاسټي لومبنۍ ویلاسټي اوس لومبنۍ دلته مونږه د 4 ته وایو ځکه چې دا یو د وخت یو داسې ټوټه شروع شوې ده چې پای کې یو جدا اکسلریشن دی او دا په 2 سکنده باندې شروع شوې ده نو د ویلاسټي چې کوم ده نو هغه دا 4 ځله ټي او بیا اوس د اکسلریشن 3 دی او د ټي طاقت 2 خو دلته به دا هم خیال کوئ چې دا ټي چې کوم دی لکه اوس په 4 سکند باندې موږ د ویلاسټي معلومو نو د دې ډیریویټیو به واخلو 4 د 4 ډیریویټیو خو 0 شو شمیره ده د ټي ډیریویټیو 1 شو 4 او 3 په 2 ویشلې او ټي 2 به ټي 2 به راکوشي نو دا 2 به ختم شي 4 جمع 3 ځله ټي نو موږ چې په دې 4 سکند د ویلاسټي معلومو دی ته به خیال کوئ دلته دا ټي چې کوم دی د هغه د وخت هغه لحظه ده چې د لومبي ټیم نه پس تېره شوې ده نو دا په اصل کې دلته موږ سره 4 او دا څومره ټیم تېر شوی د لومبي وخت نه 4 سکند او لومبۍ سکند 2 سکند نو دا د یو بل نه لرې که نو 4 10 میټره په یو سکند کې سمه ده نو که د وخت د یو سیز اکسلریشن د 2 نه 3 شوی دی نو هغه 2 چې په کوم وخت کې و د هغې دپاره دا اکویشن موږ جدا رونکو
دا غینه د ولاسټیان او ارسه شي چې راوباسو یا زیګه او هغه بیا زمونږ لومبي ځایونه او لومبي ولاسټیانې شي د وخت د دویمې ټوټې دپاره. سمه ده؟ نو په راتلونکي ویډیو کې به مونږه یو ځانګړي خوځښت ته وګورو چې هغې ته فري فال وایي. څیزونه ځمکې ته راغورځېږي او څیزونه چې ځمکې ته راغورځېږي نو په دغه دوران کې اکسلریشن کانسټنټ دی. نو چې اکسلریشن کانسټنټ دی او په نیغه لیکئ نو دغسې ایکویشن باندې مونږ د پیښو رڼا کولی شو. نو د راپرېوتونکي څیزونو پیښه هم په دې ټولګي کې راپرېوځي. مطلب دا دی د هغې رڼا هم په دې ایکویشن باندې کېږي. اکسلریشن کانسټنټ دی په نیغه لیکه دی. نو دغه زمونږ شرطونه دي چې دغه شرطونه پوره کېږي نو مونږ دا ایکویشن په کار راوستی شو. نو په راتلونکي ویډیو کې بیا مونږ دغه وګورو.